سلامونه جون لکد المركوا هر چاته نظر کوا پاس نړی وګورا وخنا وخت سفر کوا دغه دنیا ملګرو ګلوبل ویلیج دی زمونږ استادو شریک کور دی د دې کاته د دې ډیسکور کول دا ډیر زیات مهم دی ډیر ځوانان ما سره رابطه کوي چې بهر هیوادونو ته تلو غواړو څوک وایي د کار په غرض څوک وایي د تعلیم په غرض او خلک په بیلابیلو سوچونو باندې تلل غواړي ټولو ملګرو ته مې خواست دی لاړ شئ دنیا وګورئ خو په دې قیمت باندې نه چې خپل وطن پرېږدئ په دې قیمت باندې نه چې تاسو د مایوسۍ په بنیاد باندې لاړ شئ کله هم مایوسه کېږئ مو بهر دنیا کې وګرځئ تعلیم وکئ روزګار وکئ خو خپلې زیرې د خپل وطن سره مه پرېکوئ بیا واپس راځئ او دلته په خپل وطن کې هم کار کوئ که تاسو چېرته غواړئ چې بهر هیوادونو ته لاړ شئ هلته زده کړې وکئ هلته نه ایکسپوجر راوړئ نو زه چې په خپله باندې په دغه لړ کې په چا یقین کومه د چا انفارمیشن مې خوښېږي نو هغه د پښتون موټیویشنز په نوم باندې قیصر زموږ ډېر خوږ ملګری دی په کینیډا ټورنټو کې ژوند کوي د هغه معلومات انتهایي کوټلې وي د ریسرچ په بنیاد باندې وي ډېر خلک لګیا دي هغه تاسو ته معلومات راکوي څوک وایي زما دفتر دی څوک وایي زه لیږمه خو زه چې په چا باندې یقین کولی شمه دغه ځوان زه پېژنمه د ده بنیاد پېژنمه کار یې پېژنمه دی د خپل ذات نه راتېر د انسانیت یو احساس هم په وجود کې لري قیصر صاحب تاسو ستاینه هم کومه مننه هم کومه او هغه ځوانان چې زما پیغام اوري او څوک د بهر هیوادونو په اړه باندې صحیح معلومات ترلاسه کول غواړي او په لیګل لاره باندې تلل غواړي پښتون موټیویشنز دغه ټیک ټاک اکاونټ خامخا فالو کوي او د قیصر خان په خبرو باندې ځان پوهه کوي او هغه لاره اختیار کوي ژوند به مو اسانه هم وي لاره به مو لیګل هم وي او تستون زبدر تهم نبی خوشحال رات اوسئ.